Bismillahir Rahmanir Rahim. Razu setting ta ther dars ki munga po network aw internet option ban khabari ukle kam chi zaruri ta sta ga banam karuk ta option che gore da de re muhim option de utpasi da phone che dai kachiri gwaade ta so khpal telephone da computer da tariq na control kai gore telephone ki mun sara whatsapp sta kana viber sta nur shan sta غواړی بغیر دغه نه چې تاسو تلیفون تاسو سره اوس تلیفون لري خې دی د موبایل طریق نه تلیفون نه دی واکس واخلې دلته راوړ شیر کی واتس اپ خلاص کی چاته میسج وکي نور سافټویر نه چې په تلیفون کې دی غواړی تاسو هغه اکسس کړئ نو هغه کار مونږ د دې اپشن د طریق نه کولای شو زما تلیفون خو غریبانه تلیفون دی ساده تلیفون دی دی باندې ډیر کوشش خدا کنیکټ نشو طریقې څنګه ده تاسو خپل کمپیوټر کې کار وکي دلته براشي په دې باندې بکلیک وکي دیوانم چې کله کلک وکړو آرټ فون باندې به کلک وکړي دې دپاره تاسو سره باید مایکروسافټ اکاؤنټ وي دا اوس کېدای شي تاسو مایکروسافټ اکاؤنټ اوس نه پیژنئ که نه هاټ میل نه دی هاټ میل باندې خپله مایکروسافټ اکاؤنټ دی که وغواړي په هغه باندې بل اکاؤنټ جوړ کړي جوړولی شي ایمیل لپاره هغه مایکروسافټ اکاؤنټ به تاسو خپل موبایل کې سیټ اپ کړئ چې په دې ځای کې هم سیټ اپ کړو بیا کولی شي دې ځینې هم سیټ اپ کړئ نو دا په طریقه باندې تاسو ستاسو ټلیفون او ستاسو دا کمپیوټر یو بل سره کنیکټ کیږي چی شي په ټلیفون کې تاسو کولی شئ دلته اکسس کړئ لکه د ټلیفون غوندې واتس اپ خلاص کا وایبر خلاص کا چی شي په ټلیفون کې دیږي اکسس کولی شئ طریقه دا د لاړ بشي اټ فون ته چلاړلې ګټ سٹارټ باندې بکلګ وکي ټلیفون کې بلاړ شي دغه لینک ته ګوګل ته بلاړ شي و بلی کوي www.aka.ms/urpc ما دا کار وکړو خو زما تلیفون چون ورجانې ضعیفه دی په ټیټ دی ما ته ویل ستا تلیفون دا سافټویر نه سپورټ کوي ما خپله دارنګ که زه ستاسو مخکې دغه کوم تاسې وګورئ چې په دې خاطر چې دا ډېر مهم دی زه دا دې لاړم دلته ومې لیکو چې www. دا ګورم aka.ms.urpc دی باندې بکلی کې دا وکړو دلته ګوګل کې مو لیکو دسې کې هغه اډرس بار کې دا اوس خپل راځي دا اوس ګور یور فون کمپینین دا یو لینک دی یو سافټویر دی دا به پلی سٹور نه تاسو ډاونلوډ وي دی سره دا کار کوي اوس ما چې دلته انسټال باندې کلک وکړو ماته وایي دا سافټویر چې دی ستا ټلیفون نه سپورټ کوي البته سمسنګ کې ښه د آیفون دپاره بې جدا سافټویر دلته ګورم your device isn't compatible with this software yeah this version of software نو په دې خاطر باندې چې دام کله انسټال کړی پر هاته سره تاسو کولای شئ خپل موبایل د سره لینک کړئ پر صورت دینه تیریګو ا طریقې هم دا هو چې ته مو ویل هغه نو سمون سره ډیوایسز دي ډیوایسز کې ټول وسایل کاغه په بلوتوت طریق نه کو د وای فای د طریق نه یا د نور په کمپیوټر مربوطه وسایل چې دغه دې تاسو تنظیمولای شئ ابل ورس که تاسو پامی ما کله چې خپل موبایل بلوتوت طریق ناټ کوله ما سرچ ته لاړم دی ځینې بلوتوت ولیکه ښه بلوتوت مو ولیکه او دی ځینې ما خپل موبایل دی سره اټ کړه کمپیوټر سره اصلي ځای دغه هلته دی لاړ به شي چېرته سیټنګ ته سیټنګ کې بیا ډیوایس ته به راشي اولین آپشن چې ګوري بلوتوت ډیوایس دی اوس فعلاً دې کمپیوټر سره چې ما وصل کړي دي یو بیټس سټیریو وایرلس دا یو هیډفون دی وایرلس دا مې اټ کړی دی چې دفتر کې ما سره دی او په همدې شکل باندې یوزوي ریسیور د دام اټ کړی دا کولی شي ریموو کړي دا اوس دې سر کمپیټیبل دی کله چې هغه کم درو مستقیم دې سر وصل کیږي دې کې چې پلی کوم ته آواز هغه کې راځي نو که کم یو بل بلوتوت ډیوایس تاسو اټ کوئ دلته ولاړ شي اټ بلوتوت اور اټ ډیوایس په دې باندې به چې کلک وکړو چی شي اټ کوئ بلوتوت ډیوایس اټ کوئ کم وایرلس کم سافټویر بل چی دی اوس دا وایرلس کنیکټ کیږي ګوره ښه دا مانیټور نه دی دا وایرلس دلته کنیکټ کیږي سره اوس په وګورو بلوتوت خو دا طریقه دا بلوتوت باندې چکلې ګو کې تاسو نو تاسو په خپل د موبایل یا د بل سافټویر چې شری ته بلوتوت طریق تاسو غواړی ته وصل کی هغه به آن کې گا اوس ګور همت پون باندې یو نه پیګم کمپیوټر د شی د چا د بلوتوت دی آن دی دا چا چې د غیر ته پیدا کو دا بل هم پیدا کو دا ځس پرې باندې چکلې کلې ګو کوم کنیکټ کیږي حالت هغه ته میسج دی اول پیر کی هغه نه بعد زما کمپیوټر سره دا کنیکټ کیږي به کول شم سافټویر سره ولېګم په پر سره دین تیر شو مته طریقې هم دا غدا چې اوس می ویل تاسو ته بل کچیر تاسو غواړی وایرلس ډیوایس تاسو کنیکټ کړئ پرې باندې مکلګو کې ټي وی یا نور شیان زه اوس ګورم دا اوس ګوره دا ال دا هغه پیدا کو زما په خیال همدا دی ال جی ویب او ایس ټي وی همدا غدا نو پرې ما کلګو کو پرې مې چې کلګو کو زما په خیال الته میسج راغوري
desktop data is trying to connect kachiri decline ban click ko kari no ma decline ban connect hono ka da accept ho gore odre ki ta sada the so change projection mode das map khal connect shal ta sa das gore al ta connect mo sa sahi da zama aga ta gasar connect shu kabir ta gwaadam sada disconnect kama al ta razam disconnect ban click ko ma das ki ki disconnect ki sahi da e disconnect ban click ka da gazi na bir ta gusi gore disconnect shu sahi da نو په داغه شکل باندې تاسو کولای شئ او خپل کمپیوټر شي د سکن دا بغیر د لاین نه ګوره ها دا اوس خود لاین د تاریخ نه وصل کنه لاین مې تلری کو دا اوس ګور لاین مې لری کستا سو مخکي بیر تزراغ هم دا مې هغه کو اټ تراغ لم وایرلس دا وایرلس کن کی وای فای سیستم لري په دې مې کلیک کو اوس ګور بیر تا غړي وای ساخي پیدا کیږي رتا نو دا چې پیدا کی بیا غنه بعد کنیکټ کیږي مخکي خو موږ دا لاین پوسټه باندې کنیکټ کړو خدای مخ ملته پیدا کړل لاندې دلته ګور مشته کنيشته دا غدل دشته دا زه ریموف کوم صحیح دا می ریموف کو اوس رازم برتا اوس رازم دلته اډ ډیوایس باندې کلیک کوم وایرلس می انتخاب کو دا دې راغی ګوري دې باندې مکلیک کو اوس کنیکټ کی دا ګور کنیکټ شو زما کمپیوټر کې چیرې تاسو التخی لاین نشته ګوره نو په دا شکل باندې تاسو کولی شئ وایرلس خپل کمپیوټر موبایل موبایل هم کولی شي کنیکټ کړي دا دې لپاره کچیر تاسو سره موبایل کوم تصویر دا لاین شي کار نه کوي غواړي چاته وخی چې دا تصویر هدف مې دغه شی دی او تشکیل دی او بل شي موبایل سره وایرلس کنیکټ کا بغیر دغه نه چې تاسو سره هغه ایچ ڈی مای کیبل کولی شي کار وکړي نو تاسو کته شاته کنیکټ شو بیر تم ډیسکنیکټ باندې کلیک وکړو دا ختم شو اوس زه مجبور یم ایچ ڈی مای کیبل ولا کوم تر سوال ته ډیسپلی ورکی نو اوس د ایچ ڈی مای د تاریخ نه زما کمپیوټر پروجیکټور سره څه کیږي وصل کی دا مې لرې کړ دیږي نو دا دې راغی صحیح شو نو بلوتوت ډیوایس او وایرلس ډیوایس تاسو په دې شکل باندې کنیکټ کولی شئ او که بلوتوت هم آف کو بیا نو هیڅ کار نه کوي دلته بل هغه وروسته موږ سره پرنټر انسکنر دلته نورې د ده مربوطه ډېر نور آپشن دي ډیوایس پرنټر سیټنګ ساؤنډ سیټنګ ډسپلی سیټنګ زیاتره آپشن موږ ویلي خو که چېرې تاسو ته هغه ضرورت دي ځینې هغه خلاصولی شي پرنټر ته راځو دغه پرنټر دي چې موږ سره په کمپیوټر کې انسټال دي اوس ما سره ایپسون دی یو ډرایور انسټال دی یو دبل ایچ پی لیزر جیټ پی شل 15 دا انسټال دی دا هم دا کمپیوټر وایرلس دی سره وصل شوی دی د اوبخې وایرلس نه نیټورک د طریق نه دا هم داسې لین باندې انسټال شوی دی او دا د نیټورک د طریق نه انسټال شوی دی څنګه پوهیږي چې دا د لین د طریق نه انسټال دی دا د نیټورک کم پرنټر سره چې اخر کې آی پی تاسو پوهیږئ چې دا په نیټورک باندې انسټال شوی دی اوس که چیرې زه وغواړم دلته ما څه لیکل کړي دي ورډ پروګرام مې خلاص کړ دلته زه راغلم ګورم ما سره دلته پرنټر نشته دی که چیرې دا زه وغواړم پرنټ کړم کنټرول پی باندې مکلیک وکړو دلته وګوره زما پرنټر ریډ دی اے کولی شم برس دویم منزل کې خپل دفتر کې دیزینه پرنټ وکړم زه ځکه دا وایرلس کنیکټ دی پای پی باندې خدا بل چې ایپسون په نامه دی ګوره دا پلین باندې ما کنیکټ کړه انسټال کړه دا کار نه کوي ځکه افلاین دی بند دی او دا آنلاین دی او که چیرې زه دا انټرنیټ بند کړم وای فای ګوره وای فای مې دیزینه بند کړ هغه به هم افلاین شي دلته کار نه کوي دا پرنټر هم کار نه کوي ځکه چې دا ما پای پی باندې کنیکټ کړه اوس نیټورک نشته دی ګوره سوی سرور افلاین ان اوس پرنټ شم کولای نو د نیټورک لپاره ما ته ضروری ده چې ما سره چی شی اوسی انټرنیټ اوسی وای فای اوسی چې یا پلین طریق نه یا د وای فای طریق نه او د لین لپاره باید ما سره لین اوسی زه مستقیم وصل اوسم اوس دا اوس د ویټه زل رکم ګوره بیرته خپل اتوماتیک حالت آنلاین کی اوس پر افلاین دی ځکه صحیح وصل شوی نه دی اوس ریډی شو راغلی زه اوس کولای شم دې نه پرنټ کوم صحیح ده نیټورک د طریق نه تاسو څنګه کولای شئ یو پرنټر سره وصل شي قاری صاحب ستاسو کمپیوټر آی پی سو ده ښه دته معلومات بنئ صحیح ده زه به یو بل کمپیوټر واخلم صحیح ده که چیرې زه غواړم چې د قاری صاحب خالد کمپیوټر سره پرنټر وصل لی او زه غواړم بغیر د دنه لاین نه دغه پرنټر نه استفاده وکم زیم پرنټ کوم او دیم پرنټ یو شرط خدا ده چې دغه پرنټر باید روښانه اوسي بل دا ده چې هغه پرنټر چې زه وایرلس استعمالوم لاین باید دغه په کمپیوټر کې لګیدلی اوسي بل شردار چې دغه کمپیوټر باید ګل نه وسی که چیرې د درې حالاتو کې یو حالات هم نه وسی کار نه کوي هغه نه بعد زه څه کوم رن ته راځم رن خو تاسو معلومات شته
دان تبراشی آلتا بدده دا کامپیوتر آی پی ورکی ما تاسو ته ویل کنه کچیر یو کمپیوټر غواړي چې یو نتورک او پیجن هغه د پر آی پی ضروري پر نورز منګه ویل صحیح ده چې هغه یو نوم غونډه چې هغه پوسټ باندې یو بل پیجن زه مثلا دلته راځم خپل د بر کمپیوټر آی پی ورکوم لاس یو سلو پنځوس سل دیرش دا زما یو کمپیوټر د بر سرور لګیدلی دی د آی پی دا ده او دی کې یو پرنټر د ما شیر کړی دی اوکے باندې زه کلک کوم چې کله مو اوکے باندې کلک وکړو ګوره هغه کمپیوټر ما ته خلاص کړه چې دویم منزل کې ښه ما ته وایي دې سړی چې دی دغه یو پرنټر شیر کړی دی کولی شي دې نه استفاده وکړي نو په دې باندې زه رایټ کلک کوم کنیکټ وایم چې کله کنیکټ ووایم زه هغه بره پرنټر سره وصل شوم که هغه د قاري صاحب خالی تي او که د قاري صاحب بلال دار چا چې اوسي د وایرلس طریقه نه ته قاري صاحب ستا خپل آی پی ما ته وایي لس یو سلو پنځوس سل سلور پنځوس اوکے باندې مکلیګو کو اوس وګورئ د قاری صاحب خالد کمپیوټر ما ته خلاص کو خو ضروري خبردار چې دا باید ما ته اجازه راکړي چې زه دغه د کمپیوټر نه استفاده وکړم صحیح ده ستا د کمپیوټر یوزر څه دی مکمل نوم دی وای متی الله خالد پاسورډ څه دی وای راته ایم کے یو دوه درې درې دوه یو ښه زه اوس ګورم اوکے باندې مکلیک وکړو دا یا د یوزر غلط دی او یا د پاسورډ شی غلط دی ښه نو نه پوهېږم چې یوزر شی غلط اوسي بیا هغه نه کوي کار نه کوي زه به داسې چلو کوم چې یو بل یوزر به آن کړم اډمنسټریټر که چیرې دا کار کوي هغه د کار یې ونه کړو نو خیر نو اوس ګورم وصل شوم ورسره خو چون یوزر ماته نه راکوي چې یوزر رانه کړي تر هغه پورې زه نه شم کولی له کمپیوټر سره وصل شم نو په دغه شکل باندې ته راوړه دغه کمپیوټر چې دا عملي زه وکړم چې دلته ماته معلومات وشي چې تاسو یې وګورئ که نه دغه پرنټر هم شیر دی دغه پرنټر هم ماته ښیي دغه یوزر اشتباه دی زما په خیال باندې دلته راغلم یوزر څه دی متی الله خالد ایم کے پغٹ حروف تے آٹی او دادری دری دوا یو ایم کے آٹی او دادری دری دوا یو اوکی بانا کلکو داول ان پیجن زک استا کمپیٹر وہ سپرنٹ اگا سر وصل نہ دے اگر انٹرنیٹ سر استا کمپیٹر وصل لے نہ دے وصل نو دا بایا دا کمپیٹر بایا دا انٹرنیٹ سر وصل مخ کی مادتا ہوئے لکھا نا پار صورت مخکې ما د تابل یوزر خلاص کړه زه اوس بل یوزر خلاصوم ګورم مخکېنۍ مې درته وویل که نه تاسو ته چې ما خلاص کړو راغلم رن ته دا بل آی پی مې خلاص کړه دیرش ګوره دیرش مې خلاص کړه دا را خلاص شو صحیح ده د مثال په طور باندې ریسپشن غواړم خلاص کړم ریسپشن آی پی ما ته معلومه ده دوه آی پی ده زما په خیال دوه د څو ده نه پوهېږم دوه چې کلک کړم که چیرې هغه انټرنیټ سر وصل ده د ګوره راغی ما ته د یوزر راکړه یوزر زه لیکم چې اډمنسټریټر چون چې د دې پاسورډ شیان موږ ته معلومات شته دی که چیرې دقیق اوکې کلک کړم هغه خلاصېږي ګوره دا خلاصې کړی دی ما ته وایي د ریسپشن چې دی درې پرنټر استعمال کړي دي او درې واره شیر کړي دي یو دا دی یو دا دی یو دا کم یو پرنټر غواړي ته استعمال کړي صحیح ده مثلا دا دی که چیرې وصلي رایټ کلک کړه کنیکټ کلک کړه نو ته دې نه کولی شي ریسپشن په کمپیوټر کې پرنټ وکړي خو دا هغه حالات کې چې چیرې نیټورک اوسي شبکه جوړه اوسي ستاسو سیستم کې صحیح ده او که چیرې یو فایل شیر کړی اوس قاري صاحب بلال قاري صاحب خالد ته وایي چې ورور دغه یو څو دانې مهم فایلونه دي دوه جی بی سافټویر دی هغه ماته راکړه نو دی فلش هم نه لري نو څنګه کوي دا خپل آی پی ده ته ورکوي خپل کمپیوټر کې ځي هغه آی پی لیکي آی پی چې ولیکي یوزر پاسورډ ته غواړي یوزر پاسورډ سره هغه ورکوي ورته یو فولډر دی هماغه شیر کوي فولډر څنګه شیر کیږي مثلا دغه فولډر دی تاسو وګورئ ما سره دا فولډر دا زه غواړم قاري صاحب خالد هم کاپي کړي ځان ته رایټ کلک کوم پراپرټیز ته راځم پراپرټیز ته چې کله راغلم وګورئ دلته شیرنګ لیکلی دی شیرنګ ګورئ زه ورته وایم چې شیر دس دې ځینې هم کولی شي دا شیر کې او د دې ځینې هم کولی شي اډوانس ته راشي دې ځکه دا شیر کا صحیح شوه اپلای کلک خلکو ته پرمیشن ورکولی شي ورکوي که نه ورکوي ورته بالکل فل کنټرول ورکوم چې څوک دی هغه ته د شیرنګ د طریق نه ما سره ارتباط ولري اوکې اوس قاري صاحب خالد یا قاري صاحب بلال کولی شي خپل کمپیوټر کې زما کمپیوټر ته لاسرسی پیدا کړي دا فولډر کاپي کړي خپل کمپیوټر بغیر د نه چې ماس کړی شي یا یو اس بي راوړ یا کمبل شي دا د شبکې د طریق نه وای فای د طریق نه کولی شي دا استعمال کړي صحیح ده نو بیرته زه راځم شیرنګ ته سمې وکړو دا مې ختم دا ستاسو درس نه دی
دا چې کله تاسو نیټورک وای خو هغه طریقه مې ورته وښودل دی کې بعضې آپشن راځي که چیرې زه تیرې کوم تاسو به چې استاد دا څنګه تیرې کړه دا نه پوهېږي سر رقم حساب دی دا ستاسو مربوط نه کیږي خو بیا هم هغه طریقه خبرې زه کوم چې سر رقم حساب دی نو دې طریق نه تاسو کولی شئ ځان سره هغه یو څه ورته وایي بلوتوت ډیوایس که وایرلس وي یو بل شی اټکي او دې ځینې تاسو کولی شئ کوم پرنټرې چې تاسو رشته دي هغه تاسو استعمال کوي وی ګورئ مثال په طور باندې دغه پرنټر د ما سره انسټال دی یا دا دی زه غواړم چې دا نور کسان هم دی هغه کې استعمال کړي نور ځایونو کې څه رقم وي نور دفترونو کې یو پرنټر ایښی غټ پرنټر مثلا دا ریسپشن سره یو غټ پرنټر دی هغسې پرنټر چې هغه ټول ته پکار وي رنګه پرنټر اوس زه نه شم کولی چې ستا شعبه کې هم اوسي د ده په شعبه کې هم د ده په زما په شعبه کې هم یو رنګه پرنټر ایښی دا خو د پیسو قتل وباسي څه کوو یو غټ پرنټر اخلو یو مرکزي ځای کې ږدو هغه شیر کوو هغه چې شیر شو ټول کسان کارمندان د ادارې هغه ته لاسرسی پیدا کولی شي لکه دا طریقه مې چې مخکې وښودل درته دا د آی ټي کار دی ستاسو کار نه دی ته فقط زه پرنټ باندې کلیکې زه هماغه ځي نه خپل ورقې اخلي بس پرنټ کوي درته په نوبت باندې که اوس مثلا ما یو شی پرنټ ووهو هغه کې دېرش ورقې دي د دې دېرش ورقو پرنټ په جریان کې قاري سه بلال مې شی پرنټ کړ تر څو چې زما پرنټ شوی نه دی د نه پرنټ کوي زما یو ریښه پرنټ کوي د ده په نوبت کې اچوي بیا ورپسې د بل کسې پرنټ ورکړی بیا زما نه وروسته دا د ده ورقې پرنټ کوي دغه ورقه پرنټ کوي نو په دغه شکل باندې تاسو کولی شئ چې یو پرنټر شیر کړي شیر کولو طریقه یې څنګه ده دغه پرنټر د زه غواړم دا ټول کانټینټل سره شیر شي منش ته برای شي منش ته چې کله راغلی دلته یو آپشن دی ګورئ پرنټر پراپرټیز پرنټر پراپرټیز باندې چې کله کله کې موکو دلته ګورئ دې ځکې ډېر ټبونه دي جنرل ټاپ دی پورټ دی اډوانس دی شیرنګ دی ګوره دا شیر نه دی تر اوسه پورې که غواړي دا شیر شي شیر دس پرنټر په دې کلک کړه څه نوم ورته ورکړی زه ورته وایم چې په دې خاطر باندې چې دا نور کسان یې وپېژني چې دا چا شیر کړی دی د دې پرنټر نوم دی او سره فاصله ورکوم ډیش آی ټي ډپارټمنټ لیکم سره دا مې ته ولیکه اپلای اوس که چیرې یو بل کس وغواړي زما د دې پرنټر نه استفاده وکړي زما د پرنټر کم آی پی چې اخلي رن کې لیکي رن کې چې ولیکله زما هغه ورته خلاصیږي کمپیوټر زما یوزر نیم پاسورډ ته زه شریکوم ورسره هغه نه بعد کولی شي دی پرنټ کې که غواړي شیرنګ نه بیرته ووځي څوک استفاده کولی ونه شي پرنټر پراپرټیز ته بیرته راځمه دې ځای کې ګوره دا شیر دی ورته هم دا د شیر نه وباسه اوس څوک نشي کولی دنه استفاده وکړي دا بل پرنټر وګوره دلته ما سره دا دی دا مخکې نه شیر و منش ته لاړ شه دا پرنټر پراپرټیز ته راشه ګوره دا هم شیر دی دا شیر دی که غواړي چې دا شیر نه شي شیرنګ دا ویستلی شي ته خو دا ما د بل چا پرنټر خپل کمپیوټر سره وصل کړی دی شیرنګ د طریق نه نو هدف دا و چې دې ځینې تاسو خپل پرنټر کتلی شئ او کولی شئ وګورئ چې دا شیر دی که نه دی شیر که غواړي شیر کې هم کولی شي که غواړي شیرنګ نه وباسي هم کولی شي دا د څه شکارو دا مونږ سره د پرنټر ان سکنر ور سره بل مونږ سره ماوس دی دغه ماوس چې ګورئ دا د دې آپشن دی صحیح ده د دې ماوس چې دی دغه چې دی رایټ کلک دی دا ښي طرف ته شي دا چې دی چپ کلک دی په بعضې کسان دسي که پام کړی چپ وي که نه نو صحیح ده هغه دا زیاتره کارونو په چپ باندې کوي نو که غواړي چې دا آپشن یې بدلی شي څه شی چې ښي طرف ته هغه چپ ته واوړي او چپ ته یې ښي ته واوړي نو اوس ګور دې باندې چې زه کله رایټ کلک کوم دلته ماته آپشن راځي دا خلاصومه رایټ کلک کوم ا دا پراپرټیز راځي په دا رایټ کلک باندې کنه خی لاس قسم د پاره دا موضوع ستې زورتم دا سیستم چپ ته واړوا سلیکټ یور پرایمری بٹن زورتم چې دا چپ ته واړوا صحیح شو نو اوس ګور دا چې زکل مینیمایز کوم ا رایټ کلک کوم کارنه کې چپ ته واوخت اوس باید رایټ په ځای باندې چپ کار کې کوړ وکي شي بیا رایټ باندې کلک کو مخ کې پراپرټیز پر خی بند راتللا او کلیک وکي په چپ باندې کېدله اوس پراپرټیز په چپ باندې راځي او وکي په ښي باندې کېږي دا کسان چې چپ باندې لیکل کوي یعنې ټول کارونه په چپ باندې او چپ لاسي هغه کسان دپاره دي دا چپ لاسي لغت لږ زرسې خطرناک غوندې دی ښه نه ښکاري نو بیرته زه راغلم په دې مې کلیک وکړو دا مې چیز ته واړو او یو چیز ته متوجه اوسې کوم کسان چې چپ یې هغه ډېر هوښیار مې ګوره ذهینه دي دا ثابته شوې ده او نو داسې ونه شي ونه وایي تاسو چې ولاد نه چپ کسان لږ زر تنبل دي ښه اوس ګوره بیرته خپل حالت ته واوښت یعنې تاسو کولی شئ دا ښي نه چپ چپ نه ښي ته واړوي ورسره بل خبردار زه ورډ پروګرام خلاصوم ورډ پروګرام راغلم رن ته ورډ پروګرام خلاص کړم دې ځکه زه ډېر لیکل کوم دې ورډ پروګرام کې راغلم مس او یار انډي دا یو کمانډ دا مې ولیکه دونه لیکلې راوړو دا مې کاپي کړه کنټرول اے سلیکټ کنټرول سی کاپي کنټرول وی پیسټ زیات شي تا مونږ ویلو کنټرول اے سلیکټ کنټرول سی کاپی کنټرول یو پیسټ اوس وګوره تاسو ورقې دي مونږ سره تقریبا چې فکر کوم اته ورقې دي ما سره زه اوله ورق کې درېږم دې ته ویل وایي دا موس نه دی دا ټایر غونه چې دی دا صفحه ښکته پورته وړي ما مخکې تاسو زه چې اوس کله په دې باندې کلک کوم ګورئ تاسو ډېر کم کم لاینونه وړي ګوره
دری دری لائن یو یو لائن پورته ولې دغه ویل باندې کلک کوم دا ولی دا ځکه دی آپشن کې ورته مونږ دیز کې ویلی دی دیز کې ورته مونږ ویلی رول د ماوس ویل ټو سکرول ملټیپل لائن اٹ ا ټایم ډیر لائن هغه کو خصو لائن دلته ته ګوره اے یو دوا درې دا مونږ انتخاب کړی ضرورت هم چې لائنونه زیات کوړ تقریبا سل لائن پورې یو هغه باندې سل لائن پورې ښکته پورته ځي اوس هماغه صفحه ده ګوره کورې ډېر تیز مخکې به څومره هغه به مې کول ډېر لږ لږ لائنونه بیا کړو دا اوس ګورې دا بعضې کسان وایي چې دا موضوع کوم ډېرې ورقې تېرېږي علت یې دا ده چې تا دلته دې باندې کلک کړی دی دا که کم کم زه ګوره اوس چې هماغه زه موز لین دا ویل خوځوم ډېر کم څومره فشار چې راوړم ګوره ډېر نه ځي علت یې دا شری او که ته وایي چې نه یو ورقه دې تېرېږي نو دلته ګوره دیز کې ملټیپل لائن په ځای باندې ون سکرین اټ اے ټایم دا انتخاب کړي دا هم چې انتخاب کړو اوس ګورې خبره د لائن نه تېره شوې یو یو صفحه تېرېږي چې کله په دې کلک کوم یو یو صفحه ښکته پورته ځي صحیح ده نو دا دیزي نه دا تنظیمات مونږ هغه کولی شو زه صحیح انتخابوم ملټیپل لائن انتخابوم او لائنونه هم دې منځ ته راوړم چې زیات نه وي تقریبا دا 50 لائن ورته انتخاب کړو دا هغه نورمال دی ګورې ډېر تیز تیز نه ځي که بیا هم ستاسو په نظر ډېر لائنونه هغه کېږي تېرېږي دلته مثلا شلو ته واخلي دا د ماوس خبره اور سره دلته لیکلی دی بل مونږ سره ټچ پاٹ دی بعضې وړې وړې خبرې دي ګرځي ورپسې مړې ټچ پاٹ دغه ته وایي دا ګورې دا کیبورډ نه دی دا د لیپټاپ کیبورډ اوبښې دا دغه دا کیبورډ دی دا بل ماوس دی ګورې نه دا لاس سره چې دا ماوس خوځو مونږ په هغه کې دی دا ټچ پاٹ وایي دلته راځم په دې مکلک وکړو دا زه چې کله کلک کوم یا دا ماوس خوځوم داسې ګوره د کیبورډ نه دا دې ډېر سینسیټیو سلو سلو دی حرکت کوي کنه ډېر تیز دی حرکت کوي کچیر دې ورته ویلې چې لو سینسیټیو ډېر یعنی دغه ظرفیت توانایي چې دی ضعیفه کوي ورته او کچیر ورته ویلې چې نه موست سینسیټیو نو بیا چې دی تیز کار کوي او ښه کار کوي دا ټچ پاٹ نه دی که کلک کوم که رایټ کلک کوم که اوکې کوم که چپ کلک کوم دغه ټول لپاره دا دی نو بله خبره ټایپنګ دی ټایپنګ وروسته هم راځي بیا هم په دې باندې بل درس کې انشاءالله خبرې کوو راځو پین ان ونډو انک ته پین ان ونډو انک څه کار کوي تاسو که پام کړئ د وزارت داخله کې د تذکیرې کې چې هغه سي تذکیرو کې مشته دي تذکیرو کې یو د کمپیوټرې دي دې نه غټې دي هغه ته جمکیټ وایي جمکیټ هغه مکمل بکس دی وایي صحیح ده هغه مکمل بکس ته جمکیټ وایي چې په هغه کې کمپیوټر چې ایښي هغه ته ټف بوک وایي هغه کمپیوټر ته یا سترګو عکس چې اخلي هغه ته آیسکن وایي او دغه د ګوتو عکسونه چې اخلي هغه ته کراس میچ وایي کمپنۍ نوم دی چې دا ګوتو عکسونه اخلي او چیش باندې چې امضا کوي که پام کړی یا امضا الکترونیکي چې کوي هغه ته هغه کوم ورقه باندې چې امضا کوي هغه ته ساین پټ وایي نو که چیرې بعضې کمپیوټرې ګوره که پام کړی ټچ سکرین یې ټچ یې که نه نو که چیرې ته هغه قلم ولرې درج سکرین نو دغه پین ان ونډو انک چې دی هغه دپاره دی هلته کار کوي چې ستا کمپیوټر کې هغه وسیله وصل اوسي بیا دلته آپشن فعاله کیږي چې ته غواړې تیز کار وکړي سلو کار وکړي د لاس په ځای باندې هغه استعمال شي که نه همیشه دا کار کوي دا هغه دپاره کار وکړي صحیح ده چې هغه زیاتره بایومیټرک شیان چې غسل کیږي په هغه باندې غسل کیږي د هغه نه وروسته موږ سره دی آټو پلے آټو پلے څه ته ویل کیږي ګورې کله چې تاسو کمپیوټر ته ماوس اوبخې ماوس نه فلش وصل کوي کپام کړی یو آواز هم کوي او دا آواز سره دلته یو مونږ ته ونډو کې خلاصې هم دي ځکې د مثال په طور باندې دا فلش ما ورکه ګوري دا فلش ما وصل کو اول خو دا سکن راځي دا سکن مې ورته لرې کړو ګوري دا آواز هم کو او چې دا لرې کوم چې دا بیا ماته نور نه ښیي یس ښه دا مې واغسه غیر فعال مې کړو اوس ګورې اوس کن نه راځي دا مې وصل کړو څه شو راځه که نه آټو پلے نه کیږي یعنی خپلې ماته سر په خود نه خلاصوي دا فلش ګور آواز کوي خلاصې که ماته نه خلاص نه دی دا ځکه نه خلاصیږي که چیرې تاسو دلته راشئ وګورئ دلته اول خو آټو پلے فعال دی د ټولو میډیاګانو لپاره خو
د ریموول درایو فلش ریموول درایو کې راځي هارد ډیسک ریموول درایو کې راځي د لپاره هیڅ انتخاب شوی نه زه تم چې کله چې زه فلش وصل کوم کمپیوټر سره صحیح ده اوپن فولډر ټو ویو فایلز دا دې ریشي ماته صحیح ده دا مې کلوز کو زه اوس کله چې فلش وصل کوم دا وګوره مستقیم خلاص شو او دا ښه نه دی کیدای شي زما فلش کې زما فامیلی عکسونه وي چې چېرته زه یې خلاصوم تخ دا خلاص شي صحیح ده مخکې چې اس آپشن نه و انتخاب ورته نو زه ورته یم چې نه دا څه کوم بدلومه څه دپاره بدلی زه راځم دلته څه شو ډیوایس ته راغلم ډیوایس کې آټو پلی ته راغلم ورته یم دا کار مه کوه وروره څه شی دی وشي آسک می ایوری ټایم چې کله زه فلش کمپیوټر سره وصل کوم ما نه د پښتنه وشي چې خلاصومه نه خلاصومه بیرته لرې کوم ګورې اوس ما نه پښتنه کوي دا چې زه کله وصل کوم فلش ما نه به پښتنه کوي څنګه رانغله ونډوز دلته ونډوز راځي تا ته یو صفحه خلاصیږي ښه نه پوهېږم چې ولې خلاصه نه کړه خو دلته یو صفحه راځي چې هلته تا ته وایي چې تا خلاصه یې نه خلاصه یې یو بل آپشن به ورته انتخاب کړو دغه په ځای باندې دې په ځای به زه ورته انتخاب کړم ورته یم چې یار چلو کا داسې چلو کا چې ټیک نو اکشن په دې معنی چې مه خلاصوه صحیح ده زه ورته یم چې دا به ورته واخلم ته چې دې چې راځي چې دا بدلېږي که نه بدلېږي وصل مې کو سره ګوره صرف سټوریج یې ماته ښایي یعنی څومره ځای نیولی دی څومره ځای پاتې دی ځکه چې هلته موږ ورته ویل سټوریج ماته وښیم او که چیرې زه ورته یم چې ټیک نو اکشن په دې معنی چې هیڅ کار دی نه کوي یعنی نه دې خلاصیږي زه خپله زه خپله یوزبي خلاصوم دلته د دې په ځای باندې دلته راغلم دا څنګه خپل سر بدلېږي ټیک نو اکشن مې انتخاب کړته راځه که نه آپشن مې بدلېږي دلته اوس هیڅ شی هم نه کېږي زه به یې خپله خلاصومه ده زه به راځم مای کمپیوټر ته کمپیوټر کې بیا فلش دي ځینې خلاصوم مخکې تاسو وکړه یو پرې خپله خلاص شو یو ریسټوریج یې وښوده خو دا کمپیوټر هم کله چې داسې سست ضعیف وي صحیح کار نه ورکوي نو په هر صورت دا د هغه دپاره دی آټو پلی دپاره دی که چېرې تاسو یو شی خلاصوئ اټومیټیکلي هغه پلی شي که پلی نه شي بل مونږ سره دی دغه نه وروسته دا بیا دې کې نور آپشن هم شته میموري کارت کا چې دا خو یوز بي وه میموري کارت دې څنګه خلاص شي اټومیټیک دې خلاص شي ویډیو دې پلی شي پکې صحیح د څه شی دې وشي زه ورته یم چې ټیک نو اکشن هېڅ څه دم نه کېږي زه خپله خلاصومه بل نور دا ګوره دا موبایل نه وصل کړی دی نقیب رحمان په نوم باندې موبایل دی سمیم په نوم باندې بل موبایل دی که چیرې دا وصل کېږي سره کم شي زه ورته یم چې هېڅ شی دې نه کېږي ټیک نو اکشن دا مې ورته انتخاب کړ صحیح شوه دا دې په دې یوز بي ده کله چې زه یوز بي کمپیوټر سره وصل کوم که چیرې تاسو پام کړی دی یو آواز غونې کوي که نه ما خبرې چې دلته یو میسج هم ورکوي نوټیفای می اف دیر آر ایشو کنیکټنګ ټو یوز بي ډیوایس کله چې زه یو یوز بي څه شی وصل کوم دا لین د کمپیوټر سره که چیرې په هغه کې څه مشکلې ماته یو میسج راکوي که وایي چې نه میسج نه راکوي دا ګوره دا مې وصل کړی هغه سره دا مې وصل کړه که چیرې دی کې څه مشکلې ماته یو میسج راکوي که غواړې چې تاسو هغه میسج درنه کړي دې کې څه مشکل نشته دی پکې که چیرې مشکلې پکې ورته چې ما نوټیفای کوه ما نوټیفای خبرول ته ویل کېږي ماته احوال مه راکوه اوس ګور اوس نه و پکې څه مشکل که چیرې مشکلې حتی هغه آواز هم بند کړه پکې ګور نو دلته یو میسج غونډې ورکوي دی هغه کې هغه میسج که تاسو غواړئ چې آف شي دغه هغه لرې کوي درې نه نو چې کلک اوسې میسج درکوي چې نه اوسي نه درکوي دا عموم سره د ډیوایس مربوطه خبرې دغه نه وروسته زه راځم څه کوم دا بیرته بندوم سیټنګ ته راغلم سیټنګ کې بل موږ سره سیستم دی سیستم ساده موضوع ده که غواړئ چې د کمپیوټر په باره کې تاسو ته معلومات راکړي دا ستاسو کمپیوټر چې وصل دی په دې باندې کلیک وکړئ دلته چې راغلی دیز کې را به شي چېرته اباؤټ چې راغلی اباؤټ کې دلته وګوره مکمل معلومات ماته راکوي زما د ډیوایس په باره کې ډیوایس سپیسیفیکیشن ستا د کمپیوټر نوم چې دی ډیسکټاپ ډاش نوی وی وی یو سل نولس دی ستا د کمپیوټر پروسیسر چې دی 2500 دی گیگا هرتز پروسیسر 25 اندازه کیږي په گیگا هرتز باندې او کم کور دی کور آی 5 دی انټل پروسیسر دی پکې او کور آی 5 دی پکې او پروسیسر 2500 دی 2.5
دوزار پینزه سوالی سمره چی دا تیزو سی زیادو سی پرستر چی سمره زیادو سی کمپیوٹر اموغ نا تیز کار کی ریمی چی سمره تیزو سی اموغ نا قوی پروگرامو نا پکی کار کی مثلا دیو کمپیوٹر پرستر دری زر دی ریمی سلور جی بی دی دا وارو وارو پروگرامو نا خصی کار کی پکی بغیر دا آفیس نه کنه دا وینډوز دا شان کار کوي خو که چیرته غواړې فوټوشاپ کولډرا او اډوبی پریمیر الستریټر دا نور پروګرامونه استعمال کړي پکې باید درېمې زیات کړي ورته او که چیرې ریم 8 GB وسی پروسیسر یو نیم زرو سی بیا هم سلو کار کوي پروګرامونه پکې انسټالېږي خو کار به ضعیفه کوي نو چې پروسیسر زیات وسی قوي کوي کمپیوټر دته او چې ریم زیات وسی قوي پروګرامونه ښه کار کوي پې صحیح ده نو دلته هغه معلومات ما ته راکړې چې کومه ونډو به انسټال کړې ده ریم د دې څومره دی 8 GB ریم د دې کمپیوټر پکې صحیح ده که غواړې د دې کمپیوټر نوم دې بدل کړې رینیم دس پی سی باندې کلک وکړه دیسې کې ما ته ونډوز کې چې کومه ونډوز ما انسټال کړې 11 ده 10 ده څه شی پکې ورژن څومره دی نو دیسې کې ما ته معلومات راکړي څه رقم معلومات د کمپیوټر په باره کې اغستې شي سټارټ چې راغلې د سیټنګ ته چې راغلې سیټنګ کې بیا دلته سیستم ته براشي سیستم کې بلاند لاند دلته اباوت ترازه اباوت کې موږ معلومات راکې زموږ د سیستم په اړه کې دا نور آپشن چې دي کې ډېری خبرې دي باندې به له خیر سره سبا ته کارو دا زموږ د نن ورځې درس